له سیمه ایزو هیوادونو سره د اسلامي امارت د اړیکو د لا تقویت او ټینګښت په روان بهیر کې هیواد له څه مودې راهیسې د ګڼو په ځانګړې توګه د سیمه ایزو هیوادونو د مهمو چارواکو کوربه وي. په دې تسلسل کې تازه د قزاقستان د لومړي وزیر د مرستیال په مشرۍ یو پلاوی تېره ورځ کابل ته راغلی دی او له بهرنیو چارو سرپرست وزیر سره یې کتلی دی. نن د قزاقستان جمهوریت د لومړي وزیر مرستیال ښاغلي سریک جومانګرین د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر مولوي عمر خان متقی صاحب سره وکتل چې په دې ناسته کې د افغانستان او قزاقستان پر دوه اړخیزو سیاسي او اقتصادي اړیکو، دوه اړخیزې سوداګرۍ او په افغانستان کې د قزاقستان د پانګونې په اړه هر اړخیزې خبرې وشوې. په سر کې د بهرنیو چارو وزیر قزاقستاني پلاوی ته له هرکلي وروسته وویل چې د دواړو هیوادونو ترمنځ اقتصادي، تجارتي او ترانزیټي همکاري مخ پر پراخېدو دي. په دې لیدنه کې امیر خان متقی ویلي چې افغانستان لیواله دی تر څو له قزاقستان سره خپلې سوداګریزې اړیکې پراخه کړي. بل خوا د قزاقستان د لومړي وزیر مرستیال سریک جومانګرین هم له افغانستان سره د خپل هیواد د اړیکو په باب خوښي څرګنده کړه او ویلي دي چې د افغانستان په ځینو سکټورونو کې د پانګونې لپاره به له افغان چارواکو سره هر اړخیزې خبرې وکړي. ښاغلی سریک جومانګرین وویل چې په دې سفر کې تخنیکي پلاوی ملتیا کوي او په افغانستان کې به د ریل پټلۍ، کانونو او مشترکو کمپنیو په برخه کې د پانګونې په اړه مفصلې تخنیکي خبرې وکړي. همدارنګه ښاغلی جومانګرین هیله څرګنده کړه چې دواړه لوري وتوانېږي د کابل استانې ترمنځ مستقیمې الوتنې پیل کړي. بل پلاوی یاد پلاوی د دې تر څنګ د رست البصره اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر سره هم کتلي او د افغانستان او قزاقستان د اوسپنې پټلۍ د نوې شبکې پر غځولو یې بحث کړی. شونکي هم دې وضعیت ته په کتو وایي اړتیا ده چې د افغانستان او سیمه ییزو هیوادونو ترمنځ اړیکې لا غښتلې شي تر څو د هیواد اوسنۍ اقتصادي ستونزې ورسره حل شي. په دې لیدنه کې د دواړو لورو ترمنځ په سیاسي او اقتصادي موضوعاتو سربیره د ترکمنستان او افغانستان له لارې له قزاقستان څخه پاکستان ته د نوې شبکې غځولو، ترانزیت او افغان سوداګرو ته د ویزو د ورکړې پر سر خبرې وکړې. نو دغه سي هیوادونه چې له افغانستان سره له اوسني نظام سره خپلې اړیکې په سیاسي، په اقتصادي او په ترانزیتي برخو کې پراخوي، دا په دې معنا ده چې افغانستان به له اوسني انزوا هغه اقتصادي او سیاسي ودا وروباسي. او بله مهمه خبره دا ده چې افغانستان باید له ټولو هیوادونو سره، که هغه قزاقستان وي، آسیای مرکزي، نور هیوادونه وي، جنوبي آسیا وي، یا په نړۍ کې نور اقتصادي قدرتونه وي، خپلې اړیکې دي ورسره پراخه کړي تر څو اوسنی بحران او ستونزې په صحیح توګه. نوموړي ویلي چې قزاقستان حکومت په پام کې لري چې له افغانستان سره د سوداګرۍ د زیاتولو په موخه د دواړو هیوادونو ترمنځ د صنعت او سوداګرۍ ګډه خونه او د کار ګروپ رامنځته کړي. د پلاوي دغه ورځ ویلي چې د افغانستان او قزاقستان ګډ درې ورځنی نندارتون به په کابل کې پرانیستل شي چې نن پرانیستل شو او لومړۍ ورځ یې وه.